ये कोई और जगह नहीं बल्कि लोअर दिर मस्किनी की काकस पुल है। आपको पता है आजकल टिकटॉक का दौर है, इसी वजह से कुछ लोग इसे पारियू पुल और पता नहीं आजकल लोग इन्हें किन किन नामों से बुलाते हैं। और मैं बहुत बार यहाँ आया हूँ, लेकिन आपसे वादा किया था कि जब ग्रीनरी आएगी तब ज़रूर आऊँगा। आज आए हैं, आप भी हमारे साथ यहाँ की इन खूबसूरत खूबसूरत वादियों से मज़े लीजिए। نیکهل احترامات د شپاره سمې روزي دریمه جمعه ده واسه تمه ویل چې یاره د جمعې ورځ ده او تاسو څخه پته ده جمعې ورځ بلاګ راځي نو جمعې ورځ د مال چکر مو مونږ ته ویل غو داسې را روان شو نو هیڅ پته نه لګي چې چرته روان شو ای سایډ کو بیروس ته روان شو یو څه نظر وي تاسو سره به شریکو اځې زموږ سره وطن ها کون ہے اللہ هو اللہ بادشاہ وو کون ہے मेहरबान वो कौन है अल्लाहु अल्लाह क्या ऊंचे शान है अल्लाहु अल्लाह उसके सब निशान है अल्लाहु अल्लाह रोजिम सिंह गवानी दी मरे ट्रिप पे को यार तुम नहीं चले गिरानी دمانی دمان شون نه دمانی روډ نه وړي تر زما خو یي سپلین نو خبري هغه سایډ روان شو مده تم ویل چې لکه سپلین دې هم نشته چرته بزو خو بیا پاکستان کال را لې یار ویل دې خو دې سره ویل دې سبا چکر ولګو مسکری ته چون کې ما خو راځو راځي پلین کاو مل یار موسم ډیر مزه درشه وي واپس بیرته کتون کو تم ویل ما چې کله دا موسم مته لک برابر شي مسکری ته نو بیا به خیره سه ویلاج دې بل جوړو هغه ترپونه شینګې ډیر مزه داري نو زم مسکری به ټکی نو هاي هاي ما تزار کی سجادا خدی اوٹی دی سرم جان گلا یارا او کنا دل دام گونا نو کو سلامونا نے کی اہل احترامات نو مسکری کیو وڑو تمی ویل چھ لکا دا پاریو پول نے رات راسن مونا جوڑتی دا اصل کی چھکم دے نو کاکس پول دے کاکس پول دے دا کاکس پول دے مشہور سٹیم کرا ٹک ٹاک کم مچ کمیونٹی ٹک ٹاک والا نو دغه ورته زید تر راضی دغه د وژنې ورته پاریو نومې خو پاریو پول به ورته وا اوس چون کې سبلا حدیث راغلی نو دغه کې ورته بل بل سنوم شروع کړي نه نو کم چې دی دا کاکس پول دی زید در سره شارټ شریکوم نو کاکس پول دی ډیر خستا پکنیک سپاٹ دی ډیر خلک ورته راضی ډیر خستا وی وی دی نو مونږه ټول ډیر خوخو ملګری دا سړی خوخی ټول ورته خستا په ګنټه دا ترغلی روزه و چون کې مونږه ویل چې راکړه روزه بلند کو نو راغلی وړه مزه وکړه شارټ در سره شریکو مدار سره مست ګورې بیا Thank you.
بابا لاجي نو واپسی مو شول هډیر مزه وکړه لا خزما د میسر د بایکرز لپاره د کم چې د بایکرز دی په ګڼ تعداد باندې ټیک درازي تاسو خو احتیاط ډیر کوئ ځکه چې انسان احتیاط نه کوي نو غته بخمه زیان رسی نقصان برسی نو احتیاط ډیر کوئ ټیک د چکر لګوي ډیر مزه کوي د ټایم لري د بایک او ډیر فن کوي د یخ یخ هواګانې لګي خو احتیاط ور سره ډیر کوئ اب داره بکړه را جوړي سبان بل سبان د خیر سره د خیر اب داره بدا سره را جوړي په موندو کې ان شاء الله نو بیا با الته کې شپې دوه چرته روانې دارته و مونږ واستعمال کړی دا تملګر کیسه کې کوټه جوړه جماعت هم تا ویل نو زما سزور ازا درمنش نه لاړو زما سزور منګ لاړو نه تاسو دې ماګر ته خپل صاحب انوایټ کوم سنجر ان شاء الله ثانک یو ثانک یو خجی نو دغه کاکس پلو کم ته چې پاریو پول ویل کې دی شو او داغه نه پس پس پته نشته چې سسنه مونږ او ایوایډ وکړه داسې نه ځکه چې کم دی علاقې خپل ایمیج دی نو هغه غلط نه وړاندې کوم من خپل علاقې باکاسې کوم امید ساتم دغه یو وړو کې هونده کې ویلا گو استاد برا سپک شوی رواني وکلی ته واپس شپږ بجې شولې انځمامه بیا باب تارې نه جوړو د خیره سنو بیا با نن خو به زما سي نه قدر منش مینه د کوم مشه رواني او زوب کلی ته انځمام بوس واپس کوس کوم ډکی او زوب بیا کلی ته واپس د خیره سنو دغه ویلا گو نور نه وګلین دی کو ان شاء الله بیا به چرته پلان جوړ نو بیا ملاوی کو نیکسټ لاک کې دغه پورا کې الله پمان